کم چی دی دنیا جہنم دے اللہ تعالیٰ غیتا خزیون فی الحیات الدنیا ویرے دے قرآن وی افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا اللہ فرمائی چ سوک زمان نیم کتاب منی و نیم نہ منی لک منگا منگا نیمم نہ منو منگا یو چوٹ کی پکی منو یو منز منو یو روجہ منو یو حج منو او دا سی یو دری خبر دی اللہ فرمائی چ سوک نیم منی و نیم نہ منی فما جزاء من يفعل ذلك منكم نتاسن چوک داسی وی چگر یو چوٹ کیا اسلام منی نور نہ منی و نت خبر وی نو داغوی دا پارا بلا سزا نشتا الا خزی فی الحیات الدنیا مگر پا دنیا کی شرمندگی دا ثم ویوم القیامت یردون الی اشد العذاب و پورز دا قیامت پا بیا سخت عذاب تا ورنہ نوزی دا د دنیا جہنم څه شی دی دا د دنیا جہنم د شرمندگی بے عزتی کم زے کی چې انسانیت تذلیل کیږي عزت په داو باندې لگی احترام په داو باندې لگی هغه ته څه وایي جہنم نو الله تعالی فرمایي چې کم خلق په دنیا کې زما قانون نه مني نو هغه د پاره په دنیا کې د هغه د انسانیت تذلیل بکی دی بس ذلیل اوم ذلیل بکلی چې انسان د انسان غلامی انسان د انسان محکوم وي تا باندې څوک بادشاہ وي تا باندې څوک شهنشاہ وي په تا باندې څوک حاکم وي په تا باندې څوک مشر وي او د الله په حکومت کې انسانانو باندې د انسانانو حکومت انسانانو باندې به صرف د چا حکومتی دا خلافت ورته زکوي چې انسان به حاکم نه وي دی به د الله خلیفہ او نائب وي حاکم به څوک وي د ده به هیڅ اختیار نه وي دی به صرف دغه احکام را وړاندې کوي او دغه احکام تام مانی زیم منم نو د الله تعالی لوی او د الله تعالی زور هر سړی مني هغې کې سړی ذلیل کیږي نه خو چې ته د بل انسان لاندې وې دا د ضلالت او دا د جهنم د دې دنیا په دې دنیا کې چې څوک د انسان د حکومت لاندې دی دا ذلیل دی دا په جهنم کې دی او څوک چې په دې دنیا کې ذلیل دی هغه په هغې دنیا کې عزتمنه دوی ورته دا د منګڑت روایات جوړ کړي دي یره جی دې دنیا کې چې کم سړی غریبی کنا او دلته چې کوم عاجز وي رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ډېر غریب و هغوی کره به چې کوم دی دوه دوه میاشتې اور نه بلېده ډوډۍ به نه وه کاڼو خېټې پورې کاڼي تړلي دا ټولې خبرې قرآن نه قرآن کریم وایي ووجدک عائلا فاغنا اے پیغمبره ته غریب و عاجز وی فاغنا منگ غنی کرے نعمت چشے ہو غنی کے دل اللہ وی چھ ما غنی کرے ملایان وی چھ دیر غریب ور کر اور نہ بلے دا کجوری نہ سوائے بل خوراک نہ کولو دا سوچا دا قرآن نہ خلاف خبری دی اللہ پل بندگان پا دی دنیا موچت ساتی پا غی دنیا موچت ساتی پدی دنیا میں ماڑ ساتی پگی دنیا میں ماڑ ساتی پدی دنیا میں عزت من ساتی پگی دنیا میں عزت من ساتی دا فلسفہ دا دا ملوکیت ملوکیت او مذہبی پیشوائیت دا دو پائی دی دا دنیا کی ملوکیت شاہنشاہیت بادشاہت فرعونیت چی چلی گی دا دا مذہبی پیشوائیت پا طاقت باندی چلی گی دا بادشاہ او دا شہنشاہ او دا حاکم او دا فرعون دا حامان او دا شداد او دا ملوکیت والا دا پا خلق باندی ظلمونه کوي خلق ذلیلوی خلق بیزتا کوي خلق شرموی
مولا و تدین جنت جوڑوی چھے دالو اس ثواب دے اور انبیام غریبانان اوگوی باندیم دیر تکلیپونا تیر شوی خلق تیاروی چھے کنی دا تکلیپونا تیر اول دینداری دا دے زلالت تا خلق تیاروی چوک مولایت بادشاہ دا خلقونا عزتونا اخلی حاکم وقت خلق زلیلوی حاکم وقت خلقونا مال و دولت اخلی خلق عاجزان کوي ټیکسونه په لګوي جیلونو ته اچوي تکلیفونه ولا ور کوي خزی به ستر کوي مولا ورته وی چې دا خو مؤمنانو باندې داسې راضی مؤمنان خو په دنیا کې ډیر په تکلیف کې ګورو په پیغمبران هم ډیر داسې وتا دا ټول منګړت خبري دا انګریزانو حکومت ته لارې کولاوي خو څوک ستنه چې وایي مولا پدی خبرو پوئے نہ دے مولا دے بل غلام دے نو پا دنیا کے چستا حاکم وزیر اعظم دے ستا حاکم بادشاہ دے ستا حاکم صدر دے ستا باندے حکومت دے پی ٹی آئی دے پتا باندے حکومت دے جمعیت دے پتا باندے حکومت دے مسلم لیگ دے پتا باندے حکومت دے نیشنل دے پتا باندے حکومت دے پی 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 دے نو دا ذلیل نہیں تا انسانان در باندے حاکمان دی تا دے انسان لاندے کار کئے نو انسان چھے اللہ ذلیلوی نو دے انسان لاندے راولی او مسلمان قوم دا اعلاؤنا دا غالبی دا دے چا لاندے دا دے چا لاندے وی صرف دا اللہ لاندے وی دا دے مخلوق لاندے نوی دی کے بادشاہ نوی مسلمانانو باندے بادشاہ تا بادشاہت مسلمان نہ مانی وزارت عظمہ نہ مانی صدارت نہ مانی نیشنلزم کمیونزم نہ مانی جمہوریت نہ مانی خلافت مانی زکات چھ خلافت کے حاکم اللہ وی دا دنیا کے چھ کم امیر المومنین یا خلیفۃ المسلمین وی دا دا اللہ تعالی دا احکام و نائب او خلیفہ وی دا اللہ پدے خبرو مسلمان پوئی گیو دا معاشرہ دا مسلمانانو دا دا مسلمانا دا دا منزگزارو معاشرہ خدا دا دا رجدارو معاشرہ خدا دا دا کلمگو معاشرہ خدا کلمہ خو پا دڑا دڑوے لے کی گی خو مسلمانی پکے دا چا پی جنی مسلمانی مولائی نا پی جنی نو دا مولا قوم بیچو پی جنی نو جہنم دا دنیا جہنم دارے چھ پتا باندے کلا انسان حکمران شیو دستا ذلت او بے عزت وقت راشی قرآن کریم یو زے کی وئی نار اللہ الموقدہ اللتی تطلع علی الافئدہ جہنم آگا وور دے نار اللہ الموقدہ اللتی تطلع علی الافئدہ جہنم آغا سری لمبی دی چی آغو سو سوے او تاو زڑتا ننوزی دا زڑتا کم تاو ننوزی چی کلا تا بیزتا شی کلا چی تا زلیل شی یو دا نسری زوے بوی آغا بستا پلار تا ستا پا مخ کی چا پیڑی ورگی آغا بستا پلار تا ستا پا مخ کی دلو دوسو آئی آغا بستا مور تا ستا خور تا ستا پا مخ کی لاسوا چی یو پدی چٹکی کے بے رہونی سی استا پسہنو پہ غولی کے بے تاورا تاو کی دا نار اللہ الموقدہ اللتی تطلع علی الافئدہ دا جہنم دے چھ زڑس وزئی پہ دیٹھے ہم کے دے مسلمان زڑے چھو گورے لمبو کی پٹی دا ولی زلیل دے دا زکا چھ دے مسلمان ندے مسلمان باندے دا غیر اللہ حاکمیت سوال نہ پیدا کی گی چھ معاشرہ کی دی مسلمان وی او پاگہ دی جمہوریت وی پاگہ دی ملوکیت وی پاگہ دی شاہنشاہیت وی پاگہ دی وزارت وی پاگہ دی صدارت وی نہ پارلیمان نظام تیرا تلیشی نہ جمہوری نظام تیرا تلیش نہ شاہنشاہی نظام تیرا تلیش مسلمان باہگا وی چھ آگا کلک والاڑی دا اللہ نہ سیادہ بلچہ حکمیت نمائی او تا پخپلہ خزد امرائیستی وی او تم روان وی او وہ ٹچ ہے اچھا چل دے یہ رما خبال علاقہ کی زن لخدے خواہ کرے دے اچھے زما خور امور نلو پٹھ لرکی آگے لپٹ ووٹ ورکو
دا چې کیږي دا پتا ستا دلاسه کیږي.